په کمو او لمړنیو امکاناتو سخت ژوند. 50 کلنه آلیا د فاریاب له جګړو دلته رابېځای شوې ده. د سړو ژمي تېرول ښایي په خیمه کې سخت وي، خو دا یې د کاغذونو او پلاستیکونو په سوځولو د ګرمولو هڅه کوي. دا ماشومان مو دلته د سندلۍ سره کېنولي دي. سکاره لرګي هم نشته، یوازې همدا پلاستیکي ټوټې دي یا هم کاغذونه چې راټولوو دلته یې سوځوو. یوازې غواړو ورځ مو تېره شي او وچلیږو. د جوزجان د مرکز شبرغان ښار د پل خراسان کمپ، دلته لسګونه بې ځایه شوي کورنۍ د خپل ژوند سخت کړاو ګالي. دوه اونۍ وړاندې د دوی پر سخت ژوند د ازادۍ راډیو راپور دوی ته د مرستندویه ټولنو پام ور وګرځاوه. په جرمني کې میشت افغان رضاکاره میرمنو ټولنې پریکړه کړې چې له دوی سره مرسته وکړي. وروسته له دې چې د دوی په اړه د ازادي راډیو راپور خپور شو، کومې رضاکاره میرمنې چې په المان کې میشتې دي دوی دا راپور ولید او موږ ته یې مرستې راولېږلې. موږ 9 کورنیو ته دلته او 10 نورو کورنیو ته چې هغوی هم بې وزلې دي په کورونو کې دا مرستې ورسولې. دا بې ځایه شوي ټول بد اقتصادي وضعیت لري، له دې مرستو خوښ دي او وایي لږ تر لږه د ژوند د یوې برخې ستونزې یې دمګړۍ حل شوې. موږ دلته د خراسان په کم کې کډوال یو او موږ ته اوس مرستې راورسېدې. هر څه شته، اوړه هم، غوړي، چای، کالي، کمپلي، هر څه دي. زه 5 ماشومان لرم، زما سترګې نشته یعنی ړنده یم، زما خوند هم ړوند دی. که څوک راسره مرسته وکړي نو موږ یو څه خورو، که نه نو همداسې وږې ویده کیږو. اوس کومې خور موږ سره مرسته کړې، خدای دې ورسره ښه وکړي، ولا دې اجرونه ورکړي. د جوزجان ولایت مسؤلین وایي د دې ولایت په بېلابېلو سیمو کې 6000 کورنۍ بې ځایه شوي دي، چې 400 کورنۍ یې دلته د پل خراسان په دې کمپ کې ژوند کوي. د شبرغان په نورو برخو کې هم ورته بې ځایه شوي کورنۍ ژوند کوي چې له ورته ستونزو کړیږي.